بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون صدق الله العظيم. دا سورة بقرة وم نمبر رکو دا او 61 نمبر یوش پہ دا نمبر آیت تے اللہ تعالیٰ دا بنی اسرائیل اغا نعمتون ذکر کئی او دا آغی اغا نافرمانیان ذکر کئی چھے کم دا آغی اغا نافرمانیان جاری ہو دا اللہ تعالیٰ پہ اغا نعمتونہم جاری ہو. اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِذَا او یاد پہ اغا وقت قلتم چیوئے تاسو یا موسیٰ اے موسیٰ لن نصبر آمونگا صبر نشکا ولے علا طعام واحدین پہ یو خوراک باندے فدعو لنا نرا اوارا مونگلا مند پارا اوارا ربکا دخبل ربنا دپارا دعا وک دخل ربنا یخرج لنا چرا اوباسی زمون دپارا مما حغس تم تو چرا اتر غنی رازر غنی الارض اسمکا من بقلها داغید ترکاریانونا وقتائها او داغید تورونا یا دبادرنگونا وقومها او داغید غنمونا وعدسها او داغید دالونونا وبصلها او دفیازونا. یعنی پدے کہ آگے آر آگا چیز ذکر کو کہ کم دے انسان دا ترکاریان وغیرہ سرا ضرورتی دا مڑے دلو سرا دا خیٹے سرا غنم ان پکی ذکر کو روٹھائی پکی رالا ترکاریان ان ذکر کے سلاد ان پکی ذکر کلا شو کا نا دلتے علا طعام ان آگا مخی دا خون گوئے لیو کا نا چی بنی اسرائیلو بانے اللہ تعالیٰ آگا نعمتونو کڑیو پا آگا نعمتونو کے دا ہمو چی آغی لے من او سلوہ ورکڑیوں فاغا میدانی دیہ کے سو کالا چی ہے من او سلوہ ورکڑا اللہ تعالیٰ فری ورکڑا او چونکہ آغا سرکش قوم آغا پیوشی بانے اکتفا نہ کولا مستقل مزاج نو اللہ تعالیٰ تیویل موسیٰ علیہ السلام تجی مگتا دا اللہ تعالیٰ ترم لا دعا دا غینا دا غوکا چی مگلا د دې من او سلوا په ځای چې دغه موږ ته ترکاریانې راکړي غنم را لره راکړي موږ هغې ته زړه شوی او دا انسان فطرت هم دی یو شی چې دی هغه مستقل ورته چرګان دین که چرګان مې زړه تورېږي مستقل ورته غوښې دین که د هغې مې زړه تورېږي بیا به چې سبزیان ته دغه شان هغې مو نو سبزیانو ته زړه وشو نو هغې ورته وویل چې یاره موږ له چې دی هغه سبزیانې شولې بادرنګ شو دال شو غنم شو دا راله د الله تعالی نه وغواړه چې موږ ته هغه راکړي بیا ورته الله تعالی هغه ته وخت تیر شوي چې الله تعالی ورته وویل چې دغه مخامخ خار دی دغې ته کوشئ او ځان له چې کودالی ورته سپورې راوالی او کوئ ځان له چې څه کوئ شو قاله نو الله تعالی ته هغه خبره ښه ونه لګېده چې یاره تاسو ښه شی چې من او سلوا پرېږدی او په یو ادناشي پسې ځئ. نو الله تعالی ورته وویل قاله د موسی علیہ السلام ورته ویل قال وی ویل اتستبدلون آیا تاسو بدلوئی الذی هغه شیز هو ادنا چې هغه ادنا دی هغه کم دی کمتر دی بالذی په هغه شی هو خیر چې هغه بهتر دی یعنی هغه بهتر شی زرا رالی او هغه د ادنا په بدله کې تاسو ورکوئ دا خو خبره نه ده نو چې صحیح ده تاسو وایو الله تعالی نه ول دعا وکړه.
الله تعالی ورته بیا فرمای ایه بی تو کو شای مصرند خارتا ف ان لکم بیشک استاسو را پارا ما ها غسری سال تو کی تاسو وختری ترکاری یعنی اوس جو واړی بس پخپل کنه کر دا کر کروند کوي او ملاوی کی ورتا نو چدا ور تی ویل شو اور بت علیہم الذلت والمسکنۃ او یقیناً پدوی باندھے مہر ولگی د ذلت او د مسکنت د ذلت او د اللہ تعالی طرف پی دغه ذلت ظاہر خبر ہے تیار باندې وشتا ته ملاوی گو داغه په بدله کې ته جنا د ذوال کوی بس تذکر را والے بس اغه ذلت او مسکنت پی تاریخ و با او بغضب من الله او د دینا فرمانیان په وجه باندې دا اللہ دا غضب سر دوی لاڑلا بغضب من اللہ اللہ تعالیٰ پا غضب سر آیا دومر نا فرمیان یعنی زیادی شولی کہ اللہ تعالیٰ تا غصر آلا ذالکا او دا ولی دا بغضب من اللہ دا اللہ تعالیٰ دا غضب او دا دا صد وجی نو نو ذالکا دا دی پا وجباندی و بی انہم چی دوی با کانو یک فرون چپکا کفر بے کولو بے آیات یعنی انکار بے کولو دا اللہ تعالیٰ دا آیاتونو ویقتلون النبیین او انبیاء بے قتلول بغیر صداقا پنا حق بے انبیاء تا انبیاء کرام چے قتلولو بانے بے او لکتی او اگا بے لکا سنگا چین انسبا علماء کرام چیز اگا پاکستان کی دا اگی قتلون کی یا مخی وزر کی پرون مکلپ باجوڑ کی او بل قاری سے اپنی دے غشید شون نوشان اگی بم بانے کتلی عیسیٰ علیہ السلام کے دقا یہودیان چیز ہے غفت سولی بانے دقا کو فاللہ تعالیٰ آغا آسمان تا وہ خیجو وہ سم دی عیسیان دا نظریہ دا چی عیسیٰ علیہ السلام دی یہودیان چیز ہے قتل کرے نو دقا شان بے کون دالکا بما عصو نو دا دی پو جوانے چی دوی با گناہو نا کول نا فرمانیان بے کولی وکانو یعتدون او دا حج نے تجاوز کرے ہو بس وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ الْكَافِرِينَ وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ أَبَىٰ وَاسْتَكْبَرَ وَكَانَ مِنَ ایہ بھی تو نو کی تازو غاڑی نو کشی مصرن دی مصر تا فا ان دی خار تا فا ان لکم بی شکستا سورا پارا ما غسری سال تم چی تازو اوپی و دو ربط علیہم دلت و باغیبانی دا زلت و دا مسکنت مہر والے شو و با او بی غضب من اللہ دا اللہ تعالی دا غضب و دا غصے سرد بی لارل دالک دا زکا چی بی انتہم دا غوکانو چی یک فرونا چی کفر بے کو انکار بے کو دا اللہ تعالی دا آیاتونو او دا انبیاء بے بغیر دا حق قتلول نا حق باندے بے انبیاء قتلول ذالک او دا پدی وجبانی بما عصو چی بی بنا فرمانیانی کولی و کانو یا تدون او دی بنا حد نتجاوز کو یعنی پا ہر کار کے بے دا حدود نتجاوز کو دا اللہ دا تلک حدود اللہ دار اللہ تعالی حدو نبی دا اللہ تعالی خپل حدو نبی پاگی کہ انسان تا مسلمان تا اسی دل پکار دی خدا کا بنی اسرائیل بدا کا حدود نا اللہ تعالیٰ برتوے دے حد نہ مزے خوا اگر بدا گئی نہ دا میاں نہیں سی بدے اور بانے اکا دے بے چال جوڑو اگر بے انبیاء مقت لو اگر مقت لو دا کارما کو اگر بے کون دا تجاوز کو ان کی وہ سودا اللہ اللهم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد یا رب کریم دا قرآن کا نظمن او معنن پسلون او پسینوں کے کہنے یا رب کریم دا مون دا جون دا بدلو لسریہ جوڑا کی اللہ دے پا تعلیمات بانے مونگ عمل کولو پیو یو آیت پیو یو حرب بانے دا عمل کولو توفیق آئی یا رب کریم مقاصد اسم پورت بھی ہماری آنے ختم کی پریشانی آنے ختم کی پر گناہ ختم کی طرح